لاست ویډیو کې موږ دا کار کړو چې دې هغه فولډر کې دا کوم فولډر چې و انکلوډز فولډر کې موږ خپل کوډ چې دی هغه موږ په دغه کې کړو په کمپوننټس کې تقسیم کړو صحیح ده اوس دغه شانتي کار به زه اوس وکړم چې دا کوم فولډر چې دي دا به زه ایسټس فولډر ته ایډ کړم ټیک شو دلته کې به زه یو فولډر کریټ کړم بهر دا پبلک انډرسکور HTML به کلیک کوم چې مطلب دا کلیک شي چې په بل ځای په دغه کې فولډر کریټ شي دلته کې به ایسټس ټیک شو دا CSS چې کوم دی دا به هم زه ایسټس ته موف کړم دغه شانتي دا ایمیجز چې دي دا هم زه ایسټس ته موف کړم ټیک شو دا یې په دې ایسټس فولډر کې دننه دي اوس دغه شانتي جاوا سکرپټ چې دی دا به هم زه دې ایسټس ته موف کړم د دې نه علاوه دا وینډر چې کوم دی دا به هم زه دې ایسټس ته موف کړم ټیک شو نو دې سره دا دی چې کوم هغه ایمیجز CSS او جاوا سکرپټ چې د فرنټ اند لپاره چې څه دی هغه ټول په دې ایسټس فولډر کې راغلل نو زما نور کوم ویب سایټ چې دی او نور دا بهر کوم فایلز چې دي دا ترې وزګار شو ټیک ده نو اوس چې دا ما ایسټس ته موف کړل دې سره که زه اوس ویب سایټ ریفرش کړم نو پکار دا دی کنټرول شفټ R اصل کې دی چې ما ریفرش کوم نو په دې کې کیش جمع شوی کیش ټیک شو نو د کیش د وجې نه دا دغه اقا زوړ کوډ خو چې کنټرول شفټ او R ما و دی به ریفرش کی فورس ریفرش پکې د کسه سټایلز او څه ډیټا دی براوزر د ځان سره سیو کړي ابل لري کی اوس د نه ټول سټایلز لاړل دا دې څه لاړل چې کدا ځا F12 و دلته کې دا انسپیکټ ټول راشي او دا کنسول ز کولاو کم نو کوم فایلونه چې دی هغه فایل و چې ناٹ فاوند هغه ټول ما ایسټس ته دنه موف کړل نو دا غي لپاره به اوس دا غیغه پات چې دی اب ورته زه چینج کوم چې دغه خپل صحیح پات دغه ته ملاو شي او صحیح کار کوي نو زه به راشم د ټولو اول هیډر ته په هیډر کې بدل د کې کم ځای کې چې دغه یوز شوي دي هغه به زه چینج کوم ټیک شو هیډر کې څه لینکس وغیره دي هغه زه چینج کوم دا چې دی CSS دی نو assets/CSS ټیک شو دې ته به CSS راشي ټیک شو دغه شانتي وینډر کې وینډر فولډر هم ایسټس ته موف کړم دي سره هم پاول کې ما ایسټس ولاګول صحیح شو دې کې نور څه نشته دا چې ما ریفرش کو نو څه نه څه سټایلز چې دي هغې ته راغلل ټیک شو سټایلز ورته راغلل خو اوس چې دی څه نه څه سټایلز پکې اوس هم میسینګ دي نو هغه به په فوټر فایل کې صحیح شو زه به بل دا فوټر فایل کولاو کړم footer.php صحیح شو او په دې فوټر کې چې کم لینکس دی ته ملاو شوي اقل لینک په زه چینج کړم ټیک شو دا چې زما ملټیپل کرسر زه استعمالوم کنه نو زه یو ځای کې ما کلیک کو الټ بټن مې ونیوله دلته کې هم بل کرسر د دې سره راغی الټ مې ونیو دلته هم راغی الټ ما پریس نیولی دی او په دې ځای کې زه ورسره زه کلیک کوم نو په دې ځایونو کې ورسره راغی ایسټس ورسره ما په اوله کې پیسټ کو او که زه اوس دا ریفرش کړم کنټرول شفټ R نو زما څه سټایلز چې دي هغه به میسینګ نه وي اوس چې دي ایمیجز چې به کوم ځای کې یوز شوي دي ایمیجونه هغه چې دي هغه به کې میسینګ دي ټیک شوه نو اوس به زه داسې کار وکړم چې کم ځای کې ایمیجز یوز شوي دي زه به هغه کوډ هم دغه کم هغې کې به چینجز وکړم نو که زه راشم ټاپ بار ته ټاپ بار کې ایمیجز یوز شوي دي که زه سرچ کړم فایند کنټرول F باندې فایند به زه راولم ایمیج فولډر نوم به وګورم چې هغه نوم باندې زه سرچ کوم img/ ټیک شوه نو زه به سرچ کوم img/ ټیک شوه نو یو دلته یوز شوی دی ایسټس مې ورسره ولګاو بل دلته یوز شوی دی ټیک شوه بل دلته یوز شوی دی ټیک شوه بل په دې ځای کې یوز شوی نو یې څلور ځای کې ما چینجز پکې وکړل سیو مې کو دا زه ریفرش کړم نو دلته کې هغه ایمیج واپس راغی ټیک شوه نور که دې نه علاوه بل هم داسې ایمیجز وو هغه دې ته واپس راغلو بس په صرف یو آیکان آی تھنک چې نه یو دوه ځای چې دي هغه به کې اوس هم نشته ایمیج میسینګ دي خو دا څه مسله نه ده ځکه چې دې کې بیا موږ چینج کوو په دې کوډ کې او زمونږ کوم دغه چې دی خپل ایمیجز وغیره هغه به بیا دې ته راولو په دې ځای کې دا ایمیج چې دی دغه میسینګ دی او په سایډ بار کې دی صحیح شوه
نو موږ دا کار وکړو چې فولډر سټرکچر موږ چینج کړو هغه هر څه واړول اسټس ته نیکسټ ویډیو کې موږ دا کار کوو چې لاګین پیج کم دی په لاګین پیج باندې موږ کار کوو او دې ته به یو یوزر لاګین کیدی شي ټیک شو HTML لاګین نه هم سټایلز تللی دي ځکه چې هغه سیم مسله ده اسټس فولډر ته موږ ټول سټایلز مو کړي نو دا به هم فکس کو په نیکسټ ویډیو کې